chairman, sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Grano Mazazo Hivadwad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lahar Tsanavrandi, the Rustoyo Hawadisu, Shahidanu Taluri Rabna, Barin Janat Wadam, our Zahmiana Tajalashiva, Fraywiki, Chivatanki Sola, Karari, Avifaras. Grano Hivadwad. Nagasangi Chipuege, Mangletiri VFT, the Pindistan Ki, the Cricket Mangalishura, Kalani Wandaki Shirak. تیرے وافته مو خپل ټول وس کړه ترڅو د کرکټ په ملي شورا او غړو هیوادونو ته دا قینات ورکو چې موږ درخواستې د پوره غړیتوب لپاره راسره وو او افغانستان ته پوره غړیتوب او د چیس سټیټس ورکړي. نن په ډېر افتخار درته وایم چې دواړه لاسته راوړنې مو مبارک شه. افغانستان پوره غړیتوب ترلاسه کړ او د ټیسټ سټیټس ترلاسه کړ. ټولو هیوادوالو ته د زړه له کومې د دې سترې او تاریخي لاسته راوړنې مبارکي وایم. ګرانو هیوادوالو، د یادولو ده چې په دې پروسه کې موږ سره همیش جلات محب ولسمشر، د بورډ اعضا او د بورډ په اعضاو کې په خاص ډول ځای عملیاتي رئیس فیروز خان او همداشان د کمیټې نورو اعضاو نستړی کېدونکي هلې ځلې وکړې او شپه ورځ مو یوه کړه تر څو ګرانو وطنوالو ته چې همیش د جنجالونو او خفګانونو شاهدان دي تر څو د خوښۍ او مسکا څو شېبې ودرې. ګرانو هیوادوالو، زه په ډېر افتخار نن دا مبارکي تاسو ته د افغانستان محبوب ولسمشر جلات محب اشرف غني ته او د بورډ محترمو اعضاو ته وړاندې کوم. له لوی خدای نه هیله لرم چې موږ وکوی سو دا غړیتوب وساتو او ورځ تر بلې د افغانستان کرکټ لا پرمختګ وکړي او نورو لوړو پوړو ته ورسیږي. کور مو ودان، په عزت اوسئ، اختر مو بختوار، خوشحالي مو دوه چنده او انشاءالله د نورو لاکو زیرو په هیله آباد اوسئ. مبارک نشه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولې خبرې مشال صاحب وکړلې، ډېر زیات تفصیلي وغږېده. زه په خپل وار سره خپل ټول ولس ته، خپل ټول ملت ته چې دې مبارکې میاشت کې ډېر زیات اورېدلو، ډېر وکړېدلو، د کابل غمګینه پېښه، همدارنګه د هلمند غمګینه پېښه واقع شوه، نو د افغانستان کرکټ بورډ هلې ځلې او د مونږ سټریټیجیکل ویژن هم همدا ده چې همیشه مونږ کوشش کوو چې د افغانستان د مظلوم ولس په شونډو کې مسکا راولو. نن زمونږ هغه خوب چې یو وخت کې مونږ ډارېدلو حتی لیکتی هم نسو په حقیقت بدل شي. افغانستان کرکټ بورډ بشپړ غړیتوب ترلاسه کړ، د ټیسټ لوبې کولو حیثیت ترلاسه کړ، د نړۍ په بهترینو بورډونو کې افغانستان خپل نوم درج کړ، لوبغاړو یې درج کړی و، نن ادارې هم خپل نوم درج کړ. زه هم په خپل وار سره د دې مبارکي، د دې سترې لاسته راوړنې مبارکي جلالت محب ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غني ته، خپل د بورډ ټولو اعضاو ته او هغه د بورډ اعضا لکه څنګه چې مخکې مشال صاحب وویلې، وزیر صاحب د مالیې جلالت محب اکلیل حکیمي، وزیر صاحب د شهر سازي جلالت محب سید سادات منصور نادری او همدارنګه اکلیل محترم معین صاحب سیاسي وزارت خارجه حکمت کرزي ته چې هلې ځلې یقینا مؤثرې وې او په دې لاسته راوړنه کې له موږ سره مشترکه ونډه اخیستې وه. دوی ته هم مبارکي وایم او ټول ولس ته مبارکي وایم او د خپل کرکټ بورډ ټول کاري ټیم ته مبارکي وایم. یقینا په اتحاد او اتفاق سره افغانان هر څه ترلاسه کوی سي. زه آخر کې یو پیغام خپلو ټولو دولتي ادارات ته وایم چې په اتحاد، اتفاق او یو هدف ته کار کول همیشه مثمر وي، همیشه ګټور وي. زه د خپل عمومي رئیس نه هم ډیره زیاته مننه کوم. یقینا ډیر زیات زیار موږ سره وي، ساده ډیر زیات تشویق کړی یاستو او خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم. یو نړۍ مننه او اختر مو بختور او یو ښه اختری ځای، اختر مبارکي تاسو ته ډالۍ سوله او انشاءالله رحمان په ګډه په افغانستان کې سره تجلیلو. ګرانو هیوادوال، اخر کې غواړم بیا یو مننه ولرم او یو خاص پیغام. زه اول سر کې د خپل کاري ټیم یو ور بیا مننه کوم،
ډیر زیات زحمت یو وست دا لاستراولنه یو خوب دی په نام دا دې باندې د افغانستان کرکټ بورډ کاري ټیم کمیټه چې په پاکستان یې په کې خاص یاد ورته پیروز خان او نور ټول ملګري دوی نه خاصه مننه کوم کورې ودا او دې بورډ لا زو مننه کوم زه چې کلم په سفر وو هر ورځ موږ سره تماس نیولای او هر ورځ موږ ته ډاډ راکړای کوم چې کې به چې موږ بند راتلو دوی هغه برخه کې موږ سره کومک کړای اکلیل حکیمینا خاصه منن سعادت نادرینا خاصه منن او حکمت کرزینا خاصه منن زه ویاړم چې د افغانستان په کابینه کې داسې وزیران دي چې ملي احساس لري او په ملي مسایلو کې ډیر جدي دي او خپل ټوله وسه کوي چې ملي ګټې وساتي او وژغوري په اخر کې یو پیغام ده پیغام دا ده چې موږ په اتحاد یووالي او تیمی کار سره وکوي سو د افغانستان